السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید کوم چې تاسو بخیر او دا نننۍ ویډیو چې د یو دوست په درخواست باندې جوړوم. هغه سوال دا کړی چې کوم موږ سره اډیو فایل هغه باندې چې دا اډیو سپیکټرم جوړو موږ، نو هغه چې په افټر افیکټس کې جوړ کو او هغه رندر کو، نو هغه بیا په ویډیو باندې وسنګ اچو په پریمیر پرو کې. نو دا زه کوشش کوم چې د دې جواب زه په دې ویډیو کې درکم او دا موږ وګورو چې دا په پریمیر پرو کې او په افټر افیکټس کې دا به څنګه جوړو. نو راځي چې وګورو. نو چې شروع کو، نو شروع به زه د پریمیر پرو نه کوم. په دې کې زه د 2020 والا ورژن د ما سره د پریمیر پرو او هغه به زه یو څو منټه کې تاسو ویم چې ولې زه د پریمیر پرو نه شروع کوم، د افټر افیکټس نه شروع کوم. نو راځي چې وګورو. ما یو پروجیکټ اګیستی دی، هغې کې به زه خپل یو ویډیو فایل ډاونلوډ کوم او ویډیو فایل سره هغې سره اډیو هم ده. ټیک ده. ها، دا چې کوم ما اوس ویډیو امپورټ کړه، د دې به زه سیکوینس جوړ کوم. دا چې رایټ سایډ ته دی خوا ډریګ کوي، نو د دې دا یو سیکوینس جوړ شو. ټیک ده. دا ویډیو ده او دا اډیو ده. دا تاسو انلینک کولی هم شئ، ستاسو خوښه ده. زه لا فلحال نه انلینک کوم. اولنی کار به موږ دا وکړو چې زه به فایل ته لاړ شم او زه به ایکسپورټ ته لاړ شم، ایکسپورټ میډیا ته به لاړ شم. ها، دې کې به زه دا کار کوم چې یو ضروري کار دا دی، زه دې نه صرف دا اډیو ایکسټریکټ کول غواړم او وباسم یې. ویډیو سره زما لا فلحال کار نشته دی. زه به ویډیو چې دی انټیک کوم، ایکسپورټ ویډیو چې لیکلي دي په دې باندې به زه دا به زه ډسیبل کوم. نو ما سره صرف زه به اوس خپل اډیو ایکسټریکټ کوم. فارمیټ چې دی زه وینډوز میډیا ساتم، ځکه د هغې کوالټي زما په خیال لږ ښه. تاسو پکې MP3 هم کولی شئ چې بل څه هر څه کوئ. او آوټپوټ فایل نیم چې دی دا تاسو وګورئ چې څه نوم ورکوئ ولا. ټیک دی. دا به زه سیف کوم او بیا به ایکسپورټ کوم. نور سیټینګز پرېږدئ، هماغه شانتې اډیو چې کوم سیټینګز دي هغه ټول هماغه شانتې پرېږدئ ډیفالټ والا او ایکسپورټ کوئ. ها، ټیک شو. چې دا اوس وشي، دې نه پس به څه وکړئ چې په دلته به رایټ کلیک کوئ او لاړ به شئ نیو آیټم ته او ایډجسټمنټ لیئر به سلیکټ کوئ. ټیک ده. نو ایډجسټمنټ لیئر چې کوم ستاسو ویډث او هایټ دی د ویډیو سیټینګز، دا به بای ډیفالټ په هماغه رالي چې کوم ستاسو د پروجیکټ سیټینګز دي. دا زما دا ویډیو کلیپ چې دا ورکوټی دی، نو دا 320 بای 240 دی. نو زه به هماغه شانتې وکړم. ټیک ده. ماته د غټ د هغه ضرورت نشته دی، خو ورکوټی هم اخلئ. دا به هم د دې د ویډیو چې کوم ستاسو د پروجیکټ فایل سایز دی هم د هغې په سیټینګز باندې به دا جوړوئ. ټایم بیس چې دی فريمز پر سیکنډ هغه 23.97 دا ټیک دی. ها، دا به زه وکړم او دا به اوس تاسو د ایډجسټمنټ لیئر چې دا به اوس راولئ او دلته به یې ډراپ کوئ. چې ډراپ کوئ نو دا به داسې چل وکړي چې دا به د یو سایډ نه به یې رونیسئ او دې خوا به یې راکاږئ چې دا څونه اډیو تاسو کوم ځای پورې ده که نه، دې ځای پورې به یې راښکئ. ویډیو نه، اډیو. چې دا اډیو څونه ده دې ځای پورې، نو دې ځای پورې به دا ایډجسټمنټ لیئر هم راکاږئ. ټیک ده. ویډیو خیر دی که وړی او که غټی هغه څه خبرې نشته، خو زمونږ فلحال اډیو سره کار دی. اوس به چې دی که نه داسې چل وکړو چې تاسو به په دې باندې د ایډجسټمنټ لیئر باندې به رایټ کلیک کوئ او لاړ به شئ ریپلیس ود افټر افیکټس کمپوزیشن، دې باندې به کلیک کوئ. نو دا به ستاسو افټر افیکټس به اوس کولاو کړي. ټول ناولنی تپوس دا کوي چې دا پروجیکټ اول تاسو سیف کوئ، نو موږ به سیف کړو. اوس چې کومه موږ دغه اډیو موږ وختي ایکسټریکټ کړه هغه ویډیو نه په پریمیر پرو کې، زه به اوس هغه چې دی دلته پروجیکټ ته به یې راولم. نو دلته به دې خوا ته تاسو که ګورئ نو پروجیکټ دی، پروجیکټ ته لاړ شئ، ډبل کلیک کوئ او هغه اډیو دلته امپورټ کوئ. هغه اډیو چې مې امپورټ کړله نو هغه دلته لاندې راولئ. ها، اوس به موږ چې دی دا ایډجسټمنټ لیئر چې دا موږ ډیلیټ کولی شو. چې دا هم ډیلیټ کړه نو دلته به راشئ، رایټ کلیک به کوئ، نیو به کوئ او یو به سالډ واخلئ. ها، او د دې ویډث څونه دی، د دې ویډث به بای ډیفالټ دی هماغه اخلي چې کوم ستاسو د پریمیر پرو په سیټینګ کې وي. ټیک ده. 340 بای 220. نو دا به زه هماغه شانتې پرېږدم. رنګ چې دی پکې هغه تاسو هر یو ورکولی شئ، خو د رنګ اکچولي څه مقصد دلته نشته دی، ځکه دا موږ هسې به هم ټرانسپیرنټ اخلو. دا تاسو بای ډیفالټ پرېښودی شئ چې که تاسو خوښئ. اوکې کوئ. اوس به دلته تاسو به دې سایډ ته راشئ او افیکټس اینډ پریسیټس کې به دا ولیکئ
spectrum audio spectrum دا رونیسي او دی خوا دلته ډراګ کوي او دلته ډراپ کوي دا شی زموږ جوړ شو ټیک ده یو به دی کې زه لږ اولنی چینج خو پکې دا دی چې دا به تاسو audio layer ته به راشي او دی کې به تاسو دا چې کوم ستاسو دا audio تاسو ډاونلوډ کړه دا یوه دا چې کوم ستاسو فایل دی دا به سلیکټ کوي چې موږ دا ریفر کولی شو چې audio موږ ته دغه فایل نه رالو د دې چې کوم spectrum دا start او دا end point دي د اخره اول او دا یو دا به زه لږ راښکل غواړم زه به دا یو لږ دې خوا راښکم چې دا ټول اټلیست دا ټول سکرین خو پې کور کېږي که نه ستاسو مرضي ده چې ستاسو خوښه ده چې څنګه کوئ ستاسو پروجیکټ کې څه پکار دي خو زه به دا د دواړو سایډ نه راښکم بل دا کار وکړم چې دا فریکوینسي چې دا سټارټ به 1 کما او دا به دا یو څو سیټینګز دي دا پکې تاسو په خپله کولی شئ اخوا دېخوا پکې دی کې چینج کړئ دا ویلیوز نو وګورئ چې تاسو سره دا سپیکټرم څنګه راځي یا تاسو یې غواړئ څنګه نو هغه به زما په خیال چې هر یو پروجیکټ کې به دا تاسو بیل سیټ کولی شئ که تاسو خوښئ او زما همدونه فعلحال پکار دي او دا به زه شین کلر رنګ به ورکړم آوټساید کلر دا به زه سپین کړم هیو انټرپولیشن به هم زه لږ چینج کوم ځکه چې دا مختلف رنګونه پکې راشي زما په خیال چې دا وښیي او تھکنس یې تاسو زیاتولی شئ کمولی شئ ستاسو خوښه ده د ډسپلی آپشنز چې دی او دا سایډ آپشنز دا زه هم سایډ A او B غواړم او دا به زه ډسپلی به زه ډیجیټل غواړم انالاګ هم کولی شئ تاسو ستاسو خوښه ده دې باندې ما یو بله ویډیو هم کړې ده د هغې به دا بره لینک راغو دا تاسو کتلی شئ د نور ډیټیل لپاره اوس چې دا تاسو پلی کوي نو دا به داسې راځي 4 رنز درکار انډیا کی کوشش ہے یہ وکٹ لے کر ٹھیک شو دا خو موږ سره وشو اوس دې نه پس به موږ چې دی ډایرکټ لاړ شو خپل پریمیر پرو ته پریمیر پرو کې چې تاسو وګورئ نو ایګزیکټلی هماغه شی موږ سره راغو دا اوس په د سکرین په منځ باندې دی ظاهره ده نو زه به سټل وکړم چې دا یو چې کوم دا ایډجسټمنټ لیر موږ سره دا به سلیکټ کړم او افیکټ کنټرول څه به راشم او دا به زه لږ لاندې کړم ما څنګه وویل که نه چې تاسو خوښه ده چې تاسو کوم ځای کې ساتل غواړئ په ویډیو باندې په سکرین باندې کوم ځای کې غواړئ خو د دې ویډیو سره زما په خیال د دې مطابق دا لږ لاندې پکار ده او د دې دا سایز هم تاسو بدلولی شئ زه به 100 پرېږدم ټیک ده او روټیټ کولی هم شئ دا تاسو خوښه ده چې تاسو څنګه سیټینګز غواړئ ټیک ده نو دا ستاسو سره یو کمپوزیشن راغو راځئ چې اوس پلی کړو دا دوباره چې اوس دا پلی کوي نو هماغه ویډیو هماغه آډیو سره هماغه سپیکټرم چلی لګیا دی ټیک ده که نه نو دلته چې اوس که تاسو که دې کې څه چینجز کول غواړئ نو تاسو واپس لاړ شئ پریمیر سوري دا آفټر افیکټس ته لاړ شئ او دې کې به زه داسې چلو کوم چې دا فریکوینسي چې دا به لږه زیاته کړم زه ټیک ده یا زیاته کوئ یا یې پکې دا کوئ داسې به کو دا به لږ زیات کو چې لږه اټلیسټ په سکرین باندې لږ زیات ښکاري فریکوینسي بینډ به زه لږ کم کړم پکې یا نه دا زیات پکار دي چینجز چې پکې تاسو وکړئ نو واپس لاړ شئ د پریمیر پرو ته هغې کې به هماغه شانتې دغه راغلي ټیک ده زما په خیال چې دا ډېر لاندې را روان دی نو زه به دې نه دا لاندینی ځای کټ کړم هغه به څنګه کوو واپس لاړ شئ آفټر افیکټس ته او دلته به زه دا سایډ A کړم ٹھیک شو دلته راشئ هماغه شی بدلېږي لګیا ټیک شو که نه نو دغه شی پکې راغو نو دې کې موږ څه چلو کو چې موږ دا ډاینامیک لینک پکې یوز کو
په افټر افیکټس او په پریمیر پرو کې. نو چې که تاسو سره ویډیو وي او افټر افیکټس نه راولئ نو هغې کې به هغه به لږ ستاسو ټایم زیات اخلي، هغه لږ مشکل دی. ښه دا دی چې تاسو د پریمیر پرو نه شروع کړئ، دی نه د آډیو ایکسټریکټ کوئ اول. او که تاسو سره آډیو نه او تاسو سره یو په بیل فایل کې پرته نو هغه خو لا اسانه ده، هغه سټریټ اوی تاسو هغه ځای نه سټارټ کوئ چې کوم ځای کې ما دا ایډجسټمنټ لیر واخیستو په پریمیر پرو کې. هغې نه پس به دا ډاینامیک لینک به یوز کوئ په چې تاسو افټر افیکټس ته لاړ شئ. نو زما په خیال چې دا طریقې اسانه ده. دی کې چې دا کوم دا سینکرونایزیشن کوئ وروسته د هغې هم پکې مسله نه وي، ځکه چې تاسو سره آډیو او ویډیو تاسو الریډي یو سینکرونایزډ فایل نه تاسو راغیستې ده. او که نه تاسو سره فایل بدلی تاسو سره نو هغه تاسو راوړی شئ او هغه به داسې وکړي چې دا به سلیکټ کړئ، رایټ کلیک به کوئ او دلته به تاسو سره د سینکرونایز آپشن به انیبلي، نو هغه به تاسو سینکرونایز کوئ. نو هغې سره ښه مزیداره پریمیر پرو تاسو له هغه سینکرونایزیشن هم په خپل هغه کوي. ٹھیک ده. نو زه امید کوم چې دا ویډیو به تاسو له فایده مند وه، او که تاسو نور داسې تپوس سوال نو تاسو یې په کومنټس کې ولیکئ، او که چینل هم نه سبسکرایب کړی نو سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ، او آنلاین ګورئ ویډیوز، شیر یې کړئ، لایک یې کړئ، او انشاءالله په بلې ویډیو کې ملاقات کوو. هغې پورې الله پامان.